راغلی وم زه د تا ملاقات ته راغلی وم یا رسول الله ګناهګار یما ما اورېدلي دي چې ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول الله یایي ای محبوبه وایه دغو خلکو ته که چیرې دوی په خپلو ځانو ظلم وکړي دوی دې څه وکړي دوی دې د تا بارګاه ته ځان راورسوي د تا دربار ته دې ځان راورسوي چې کله دوی تا ته راورسېدل له ما چې دې معافي وغواړي چې معافي وغواړي له ما چې زه لا نه معافومه یا الله ولې واستغفر لهم الرسول زما رسول دې یو سفارش د دوی و داسې نه ما دومره زور ولګاو تاسې غلي ناست یاست زوټه وایئ زوټه سبحان الله وایئ واستغفر لهم الرسول محبوبه چې کله د تا بارګاه ته راغوئ تم د دوی سفارش وکړه چې کله تا د دوی سفارش وکوئ بیا به څه شائی یہ کیا ظلم تو نے جو نفس پر اے ہن تہاڈی نظر ہو رہا اولاڑو املا صاحب ہاں کیا ظلم تو نے جو نفس پر چل نبی کی چوکھٹ پہ رقص کر کیا ظلم تو نے جو نفس پر چل نبی کی چوکھٹ پہ رقص کر تجھے مصطفیٰ اگر پسند کرے تیری توبہ پھر قبول ہے تیری توبہ پھر قبول ہے کہ دماغ محبوب تو خوش کر لے دیتا توبہ قبول ہے بیا بل کسی آئی یہ مجرم ہو تو جرم اشکوں سے دھوتے ہوئے آؤ مجرم ہو تو جرم اشکوں سے دھوتے ہوئے آؤ ارے آؤ در تواب پہ روتے ہوئے آؤ مذکور ہے قرآن میں بخشش کا طریقہ محبوب کی دہلیز سے ذرا ہوتے ہوئے آؤ محبوب کی دہلیز سے ذرا ہوتے ہوئے آؤ سمانا اللہ قرآن کی صرف شیرو تو بنا گوری شاعر کو ترجمہ کرے دی آیت ایسی دی محبوب دہلیز ترا لے اللہ یہی گناہگار بیا دی گناہگاری تا نہ گورم زدی محمد یاری تا گورم زدی محمد یاری تا گورم نو دی افسوس خبر دا سی او سړی راولاړ سی او دی دی قرآن ترجمه په دې انداز کې کوي سی الله یې محبوب ما خو د تا تیر ګناهونه در معاف کړلو رسول الله کومه ګناه کړې ده افسوس پیغه ملا باندې افسوس پیغه علم باندې افسوس پیغه مدرسه باندې افسوس پیغه مترجم باندې چې دی د قرآن ترجمه په دې انداز کې کوي چې دی یې محبوبه ما د تا ګناهونه در معاف کړو استغفر الله رسول الله کومه ګناه کړې ده چې الله ګناه ور معاف کړله انبیا ټول معصوم دي له ګناهو نه پاک دي زوټه سبحان الله وایي انبیا له ګناهو پاک دي انبیا له ګناهو ټول مجمع आवाज غواړم انبیا له ګناهو پاک دي انبیا له ګناهو پاک دی معصوم دی انبیاء گناہ نسوئی کولای انبیاء خطا نسوئی کولای اللہ تعالی دی ہدایت لپاره را لګلی دی سماو تا ته لار راوخی سی نبی په خپل ګناهګار سوی امت خو دې بیا په سر کې ګناهګاری ځکه الله په قرآن کې ای خلی ربند کړ دې داسې ګستاخانو سی ولو انهم اذ ظلموا انفسهم جاءوک فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحیما الله یې محبوب دوی خو دې راشي دې تا بارګاه ته معافي دې لما وغواړي لما یې معافي وغوښتله معافي مې لا نه ده ورکړې نه مې ده لا ورکړې یا الله ولي ډېر بې د ځان غوندې بولي ډېر بې د ځان غوندې بولي واستغفر لهم الرسول زما محبوب دم سفارش وکړي بیا به څه شی لوجدوا الله توابا رحیما بیا زه پروردګار عالم ډېر لوی توبه قبلونکی مهربانه یم مهربان یم چې د محبوب بارګاه ته ورغوي د ما د یار بارګاه ته ورغوي د ما د یار قدمو ته ورغوي چې د یار قدم ته راغوي دغه دومره شان ده نو د رسول الله به په خپله څومره عظمت نورې ختمې سوې چې د رسول الله ګناه یې ور معاف کړلې الله ګناه ور خوله دې ماته سي هغه خلو چې رسول الله ګناهګار بولي هغه خوله دې ماته سي هغه ژبه دې پرېسي چې رسول الله ګناهګار بولي عزیزانو مسلمانانو ورونو یو شخص د رسول الله بارګاه ته راځي یا رسول الله زه دې قربان سم ما جی خو گناه وسوه یا رسول الله خطا راجی وسوه رسول الله ورته ما غلام څه دې کړي کومه گناه وسوه یا رسول الله فرض روزه مې نیولې وه راجماته سو دی اوبه وله کښېنئ بچیانو کښېنئ 2 منټه کښېنئ یا رسول الله روزه مې نیولې وه راجماته سوله رسول الله ورته بس دی چل وکه اوس 15 روزې ونیسه لګاتار څو روزې 15 روزې ونیسه پروردګار عالم به دې معاف دی ورته یا رسول الله ته ما ته حکم کوې د 15 روزو زه خو دومره کمزوره یم هغه یوه مې در سره نه ورسوله یوه مې در سره نه ورسوه 15 به څرنګه نیسم رسول الله ورته بیا داسې چل وکړه 15 مسکینان وغواړه 2 ټیمه خوراک ورکه مړۍ ورکه ماړۍ که مړۍ ورکه 15 مسکینانو ته دی ورته قربانه دومره غریب یم په خپله یې کله کله خورم زه یا رسول زه به 15 مسکینانو ته څرنګه مړ دومره وس نه لرم طاقت نه لرم رسول الله ورته غلام آزاد که
ورته یا رسول الله غلام دی هغه آزاد کی چې غلام لري، غریب سړی یم نه لرم غلام هم. رسول الله ورته ویل کینه دلته خوا که دا اوسي. رسول الله ورته ویلي وایي چې روزه ته نه سې نیولی، روزه ته نه سوی نیولی، مسکینانو ته مړۍ ته نه سوی ورکولی، غلام ته نه سوی ازادولی. طریقه او شریعت قانون دغه د زه ولاړ سه له ما دې چې شی نسته نه. د رسول الله در شان قربان، در عظمت قربان، د رسول الله در اختیار قربان، د رسول الله در پاک دربار قربان، د رسول الله در قدم در خاورو لاندې هغه ذره ذره خاورې چې دي د هغو خاورو قربان. رسول الله ورته ویلی کېنه دې ما غلامه. چې کله کېنستوی یو شخص راځي د کجورو ټوکرۍ په سر باندې راوړي د رسول الله بارګاه ته. چې کله راورسېدله رسول الله ویلی څه سو هغه سړی چې ګناه یې کړی ظلم ځینې سوی نفس په ځان یې ظلم کړی راولاړ شو. یا رسول الله حکم راته وکړه. د دو جانو سردار ورته ویلی تا ول چې ګناه خطا راځي اوس روزه مې ماته کړه، نه مړۍ ورکوای شي مسکینانو ته، نه روزې نیولی شي. دا د کجورو ټوکري راله دغه د شریعت طریقه نه ده، بلکې رسول الله خپل اختیار چې الله ورکړی د استعمالوي. ورته ګوره شان ما او تا لپاره نه ده دغه خبر چې ما او تا هم کجوري خیرات کو ځان خلاص کو روزه به ماته کو، نه، دا د رسول الله شان ده چې الله اختیار ورکړی ده. فقط د هغې یو سړي لپاره حکم جاري کو دروايه ښه دا کجوري زه یې درکوم. رسول الله ورته یی ولاړ شه د مدینې په ګلیو په کوڅو کې غریبان وغواړه، یتیمان وغواړه، مسکینان وغواړه، دا کجوري پې تقسیم کا. چې کجوري تقسیم کړلې تا بس دا کجوري په دوی باندې تقسیم کړي. تا ګناه پیژې محمد رسول الله، د تا ګناه پیژې محمد مصطفی پیژې. زه ولاړ شه. دی راغو د کجورو ټوکره راواخیستله، سر یې کړله. چې په سر یې کړه 2 قدمه یې واخیستل، ودرېدوی. بېرته یې په شا د رسول الله طرف ته راوکتل. رسول الله ورته ویل غلامه ودرېدلې څه وجه ده؟ دی ورته قربانه سوچ مې ډېر وکړئ. تا راته ویل چې غریبانو مسکینانو ته کجوري ورکه، په مدینې کې در ما لوی غریب بل نسته. آیا ہایا ایتھے سبحان اللہ بن دی سی، باویں کنجوسی کر جاؤ ایتھے بن دی سی. نبی دی شان سن کے سینہ نہ کھلے تے گل ہے بلا بولو سبحان اللہ. ایتھے بولنا چاہیے جناب، ایمان دی حرارت دکھاونی چاہیے. ایتھاں پتہ لگے منکرانو رسول اللہ دی شان دا. یا رسول اللہ میرے اندر اتنی طاقت نہیں کہ میں روزے رکھ سکوں، یا رسول اللہ میرے اندر اتنی قوت نہیں، میرے پاس اتنا پیسہ نہیں، مال نہیں کہ غریبوں کو کھانا کھلا سکوں، میرے پاس غلام نہیں کہ آزاد کر سکوں. رسول اللہ نے فرمایا کھجوروں کا ٹوکرا اٹھا، مدینے کی گلی کوچوں میں یہ کھجوریں میں تجھے دے رہا ہوں، جہاں غریب ملے، جہاں محتاج ملے، جہاں مسکین ملے، کھجوریں تو تقسیم کر دے، تیرا گناہ جانے محمد مصطفیٰ جانے. سبحان اللہ. اس نے وہ کھجوروں کا ٹوکرا اٹھایا، چند قدم چلا، رک گیا، پیچھے مڑ کے دیکھا، مدینے کے جاناں کی طرف دیکھا. رسول اللہ نے فرمایا غلام رک گیا ہے، تیرے قدم رک گئے، وجہ کیا ہے؟ یا رسول اللہ میں نے سوچا مدینے میں مجھ سے بڑا غریب اور مسکین کوئی نہیں. رسول اللہ نے فرمایا پریشان کیوں ہوتا ہے؟ اس طرح کر میرے غلام، یہ کھجوریں تقسیم نہ کر، اپنے گھر لے جا. گناہیم کرے دا، گناہ کرے دا، خطائی جن سوے دا، یہ کھجوریں گھر لے جا. یا رسول اللہ پھر کیا کروں؟ کہا اس طرح کر، کھجوریں خود بھی کھانا، اپنے بچوں کو کھلانا، اہل و عیال کو کھلانا، کھجوریں تم کھا لو، گناہ جانے محمد مصطفیٰ جانے. جا چلا جا، اپنے گھر چلا جا. وہ یار اتنی عظمتاں والا نبی گناہگار آ جاوے تو پلیوں کھجورا بھی دے دے، بخشش دا پروانہ بھی دے دے، پھر بھی کوئی آکھے کہ نبی کل گناہ ہو گیا ہے، یار انج دے کرو. پھر بھی بندہ کہے کہ بدنا زبان نہیں ٹوٹ دی، بندہ ہلاک نہیں ہو جاندہ کہ آنکھے کہ نبی گناہگار ہے، نعوذ باللہ من ذالک. عزیزان محتشم، میرے نبی کی شان یہ ہے، میرے نبی کی عظمت یہ ہے، میرے نبی کی بلندیاں یہ ہے. اگر 100 سالہ کافر بھی آ گیا نبی کے قدموں میں، بس ایک دفعہ اس نے پڑھ دیا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، سارے پڑھیں گے تو مزہ آ جائے گا. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ. 100 سال کا کافر آ کے ایک دفعہ کلمہ میرے نبی کا پڑھ لے، سارے گناہ اللہ تعالیٰ اس کے دھو دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، اسے اپنا محبوب بنا لیتا ہے. 100 سال کا کافر آ جائے، مشرک آ جائے، میرے نبی کا کلمہ پڑھ لے، بس اللہ اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے. میرے نبی کے کلمے میں یہ طاقت ہے تو نبی کی اپنی طاقت کا عالم کیا ہوگا. کوئی ایت میں توڑے علاقے دی گل سناون لگا، اے پنجابی سناواں، میرے بھائی بیٹھے ہونے ایتھے بزرگ ہیں اس علاقے دے اندر، غالباً کروڑ والے علاقے، پیر سواگ نہ سنے تساں؟ جنہیں سنے ہاتھ کھڑے کرو. چا پیر سواگ بابا، اللہ انہاں دے درجات نو بلند فرمائے، آمین آکھو. بابے سواگ علیہ رحمہ، پیر سواگ دی یہ شان ہے. تاریخ پڑھو انہاں دی کہ جدوں پاکستان نہیں سی بنیا، ہندو لوگ سکھ لوگ ایتھے وستے سن، تے پیر سواگ علیہ رحمہ جدوں آپ کو کسے کراڑ ہندو آ جانا نا، صرف آپ دے چہرے مبارک اتے نگاہ پہ جانی، صرف نگاہ پہ جانی، بے اختیار زبان چو کلمہ جاری ہو جائے.
بے اختیار زبان چو کلمہ مسلمان ہو جانا، حضور دی غلامی دے اندر آ جانا۔ ایک ہندو بڑی زید کیتی، کیڑی زید؟ اس آکھیا میں پیر سواگ دے سامنے گزرنا ہی کوئی نہیں، جس رستے پیر سواگ آوے میں رستہ تبدیل کر لینا، جڑے رستے پیر سواگ گزرے میں اس رستے چھوڑ دینا، میں دیکھنا ہی کوئی نہیں، مطلب میں کلمہ نہ پڑھ لواں۔ ساری زندگی لک لک کے پھریا ہے وہ ہندو کراڑ کہ میں پیر سواگ نو ویکھا نا، لک لک کے کدی گلی بدلے، کدی رستہ بدلے، کدی کدھرے جاوے، کدی کدھرے جاوے۔ ایک دن ہویا انج لوگ آ گئے اس کراڑ کول، کہ بابا تو تو بڑا لک لک پھریا، بڑا دوڑے پیر سواگ علیہ رحمہ کولوں، او تینوں پتہ ہے پیر سواگ بابا تے پردہ کر گیا ہے، وہ انتقال ہو گیا، انہاں دا فوت ہو گئے، دنیا فانی چھوڑ گئے۔ پیر سواگ بڑا تو ڈردا سی، آکھے فوت ہو گئے پیر بابا سواگ فوت ہو گئے، آکھے ہو گئے، آکھے ہونے کہ انہاں دا جنازہ تیار ہے۔ اس جناب نے دھوتی پکڑی تو دوڑنا شروع کر دیتا، لوگاں کہ کی ہو گیا؟ کہ ادو تو زندہ سی تو لوگ کلمہ پڑھ دے، ہن تو بابا فوت ہو گئے، چارپائی تے پہ جنازہ تیار ہے، پھر ہو اس مینوں کچھ نہیں کر سکدا۔ یار جاندی واری دا چہرہ تے ویکھا، اللہ انہوں چہرہ کی ہو جے دیتا ہے، وہ جاندی واری چہرہ تے ویکھا، انہوں اللہ چہرہ کی ہو جے دیتا ہے کہ لوگ اس کا کلمہ پڑھ دے سن، میں تو کوئی نہیں ویکھیا، لک لک کے پھریا۔ چلو جاندی واری ہن او تے جناب فوت ہو گئے، اختیار ہی کوئی نہیں، اللہ دے ولی اختیار ہی کوئی نہیں، چار پائی تے پہنو کچھ کر ہی نہیں سکدے، نظر جاواں تے صحیح آ گئے۔ رب کعبہ دی قسم ہے وہ ہندو جڑا ساری زندگی لک لک کے پھردا رہیا، جدو کفن ہٹا کے ویکھے، ویکھن دی دیر بے زبان بے اختیار زبان چوں نکل آیا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ یار ایمان نال دسو پٹھانو میری برادری والے ہو، یار یہ شان ہے خدمتگاروں کی، حضور کا عالم کیا ہوگا؟ ہیں یہ شان ہے خدمتگاروں کی، سرکار کا عالم کیا ہوگا؟ جب نبی کے غلاموں کی یہ عظمت ہے، جب نبی کے غلاموں کی یہ شان ہے، تو محمد الرسول اللہ کی شان کا عالم کیا ہوگا؟ ہمیں یہ سوچنا پڑے گا، ہمیں یہ دائیں بائیں دیکھنا پڑے گا، کہیں گستاخی تو نہیں ہو رہی۔ اسی لیے تو فقیر عبد الرحمن بابا فرما گئے، ہمیں پیغام دے گئے، کیا؟ پشتو میں سنو کیا کہتے ہیں، وہ مخلوقات ٹول کوئی شان برابر ندی، مخلوقات ٹول کوئی شان برابر ندی، واڑز مکی دا اسمان برابر ندی، مخلوقات ٹول کوئی شان برابر ندی، واڑز مکی دا اسمان برابر ندی، انبیاء او اولیاء کسی ٹول جمع دا نبی اخیر زمان برابر ندی، او ایماننا دا جہان دا مومنانو، ایماننا دا جہان دا مومنانو، دا صدیق دا یو ایمان برابر ندی، او دا منم چی عادلان پو جہان دیر دی، خود عمر دیو فرمان برابر ندی، دا منم چی سخیان پو جہان دیر دی، خود عثمان ابن عفان برابر ندی، ننگیالی او تریالی مرد میدان خود علی